إنه عليم بذات الصدور. د 11 سپارې اخیرنی سر دی. آیت نمبر 5 د سوره یهود. الا انهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. آیت کریمه کی د سورت مرکزی مضمون ذکر شوی دی چې الله تبارک و تعالی په هر چیز باندې پوهیږي او د الله تبارک و تعالی نه یو شی هم پټ نشته. یعلم ما یسرون و ما یعلنون انه علیم بذات الصدور. الا انهم یثنون صدورهم لیستخفوا منه. د آیت کریمه په سبب نزول کې د علماو دو اقوال دي. یو قول دا کوم چې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نقل شوی دی چې دا آیت کریمه د اخنس ابن شریق په باره کې نازل شوی دی چې دا به د نبی صلی الله علیه وسلم مجلس تراغی او قسم به وکړو د الله پیغمبره زما ستا سره محبت دی، حالانکه محبت به نو، حسد و کینه و نفرت دا به پزله کې پټ ساتو. الله تبارک و تعالی دا آیت راولیږو. دویم قول چې زمونږ د مشایخو په تحقیق باندې راجح او غوره قول دی هغه داری چې صحابه کرامو به چې کله د خپلو بیبیانو سره کوروالی کو نو حیا به یې کوله، چې کله به قضای حاجت کو نو حیا به یې کوله. حجاب کولا وهل واقعي خبره ده چې انسان له حیا ورځي. نو الله تبارک و تعالی دا آیت کریمه راولیږو چې د الله نه څه شی هم پټ نشته. د آیت کریمه ترجمه: الا خبردار انهم بشک دوی یثنون صدورهم دوی اړوي سینې خپلې لیستخفوا منه د دې دپاره چې دوی پټ شي د الله نه یا حیا وکړي د الله نه. د اول قول مطابق مطلب دا دی چې دوی په خپلو سینو کې بغض و عداوت ساتي او دا پټ ساتي، ښکاره کوي نه. د دویم قول مطابق د آیت کریمه د جملې مطلب دا دی چې دوی په وخت د کلا وهلو د خپل شرمګاهونو کې داسې سینې واړی حیا محسوسه کی او د الله تعالی نه حیا کوي. اولنی قول مطابق آیات د منافقینو په باره کې راغلی دی او د دویم قول مطابق آیات د صحابه کرامو په باره کې راغلی دی. الا حين يستغشون ثيابهم، خبردار په کوم وخت کې چې دوی ځانونه پټي په جامو خپلو کې، چې کله دوی جامې کپړې واغوندي او ځان ورپکې پټ کي. یعلم ما یسرون، پوهیږي الله پیژني الله هغه چې دوی پټوي، و ما یعلنون او هغه چې دوی ښکاره کوي. نو د الله تعالی نه پټ څه شی نشته. که دوی کم راز ساتي د ځان سره یا کم عمل یا کم وینا ښکاره کوي، معنی دا ده چې د هر حال انسان نه الله تبارک و تعالی با خبر دی او په هر حالت د انسان باندې الله عالم دی او پوهه دی. انه علیم بذات الصدور، بشک دا الله پوهیدونکی دی په رازونو د سینو باندې.
عمل یا وینا دا خو ډیره اسانه ده د الله تعالی په علم کې، ځکه چې د الله تبارک وتعالی علم په هغه رازونو باندې هم شته چې په سینو کې لا محفوظ دي او بهر شوي نه دي. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. په آیات کریمه کې بل دلیل عقلی دی. الله تبارک وتعالی د تمامو زنده سرو رازق دی، او الله تبارک وتعالی ته د هر زنده سری د مستقر او د مستودع علم دی. مستقر مستودع څه ته وایي، د دې به انشاءالله وضاحت وکړم. او د دې ټولو علم د الله تعالی سره د مخکې نه موجود دی، په لوح محفوظ کې د دې هر څیز لیکل شوي دي. وما من دابة في الأرض، او نشته یو زنده سری په ځمکه کې. دابه هر هغه څیز ته ویل کېږي چې هغه ګرځي په ځمکه باندې. برابره خبره ده که دا انسان دی او که دا ځناور دی. که انسان دی او که ځناور دی چې په ځمکه باندې ګرځي او حرکت کوي او ساه پکې شته. الا علی الله رزقها، مگر په الله باندې رزق د هغې دی. او دې ته تفضل او کرم د باری تعالی وي. الله تبارک وتعالی د خپل طرف نه دا مقرره کړې ده چې کم زنده سره ما پیدا کړی هغه له رزق هم ورکوم. دا د الله تعالی ذمہواری ده چې خپل بندیانو له او هر زنده سره له رزق ورکوي. ويعلم مستقرها ومستودعها. نن که تاسو وګورئ زیات فسادات د دې نه کېږي چې انسانان د خېټې په ډکولو باندې اړم دي. د دې دپاره حرام، د دې دپاره رشوت، جرم ته انسان بس غاړه ږدي او په دې منډه کې دی چې زه څه خېټې ته ور واچو. خو که حقیقت کې سوچ وکړي نو دا انسان د هغه رزق نه چې الله تعالی ورته لیکلی دی یوه قپه یوه نونۍ یو پوټی هم زیات نشي خوړی. دا خو د انسان د ژوندي کېدلو نه مخکې، د دنیا ته د راتلو نه مخکې الله تعالی دا کاته لیکلې ده د فرشتې په لاس باندې، چې کله انسان کې فرشته روح اچوي د الله په حکم باندې نو څه خبرې لیکي. هغه خبرو کې یو خبره د انسان رزق دی. د انسان نیټم لیکي، د انسان رزق به د پسې راځي. کم ځای کې چې ستا مرګ لیکل شوی دی هلته به ځي، مرګ به د پسې راځي. خو په حقیقت باندې څوک سوچ نه کوي، فکر نه کوي. ويعلم مستقرها، او پیژني الله ځای د پاتې کېدلو د دې زنده سري، و مستودعها، او ځای د امانت کې ښودلو د دې زنده سري. مستقر څه ته وایي، مستودع څه ته وایي. مستقر محمد علی صابونی رحمه الله ذکر کړي دي صفحة التفاسیر. مستقر نو به زمونږ د پناه حاصلولو زمونږ د استوګنې چې کوم ځای دی الله تبارک وتعالی ته هغه معلوم دی. ولې زما او ستانه ما ته خو په کوټه کې اوسېږو، په کمره کې به اوسېږو، په کور او په محله بنګله کې به اوسېږو. خو دابه تا ته ما وویل چې هر زنده سري ته وایي که نه. د میږي سوړه، د مار سوړه، د لړم سوړه، دا کم نور څومره حشرات چې دي، څومره ځناور چې دي، غارونه، اسمڅې، د دې ټولو علم د چا سره دی؟ الله. چې کم زنده سری په کم ځای باندې مړ شي، د ځمکې لاندې کومه ټکانه د هغه په نصیب شي نو هغه الله تعالی ته معلومه ده. او د انسان د ځمکې نه لاندې څه شي؟ قبر. د انسان قبر چې په دې کې به طور امانت د انسان کې ښودلی کي، دلته راشوه خاصري ځای خالي دی، به طور امانت د انسان هلته کې ښودلی کېږي، ځکه چې دا ځمکه به دا انسانان بیا دوباره راپورته کوي. مخکې چې کوم مقام و هغه ته مراد دی چې هغه د مور سینه ده او د پلار څه شی دی؟ شاه. چې د کمې نطفې نه، د کم څاڅکي د اوبو نه انسان پیدا کېږي نو د هغې نه الله تعالی څه شی دی؟ خبر دی. ځکه چې دا انسان بچی د مور او د پلار په دغه کې په ملا کې په سینه کې دا په طور لیکل شوي دي په کتاب ښکاره کې چې هغه لوح محفوظ دی. د ټولو څیزونو تفصیلات الله تعالی د مخکې نه لیکلي دي.
وهو الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام او دا الله تعالی هغه ذات دی چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه. دا خو عبارت دی د دینه چې سحر ورځ راوخیږي د ماښام پورې بیا شپه راشي. نو چې کله د ځمکو او د اسمانونو د دې کائناتو نظام الله پیدا کړی نو بیا شپه ورځ پکې څنګه راتلل؟ د وجه نه علما ویلي دي چې دا مقدار د شپږو ورځو څه شی و؟ مقدار د شپږو اسمانونو به هم موجود و سره د دې نه چې قادر په دې باندې بیا هم په شپږو ورځو کې دا نظام جوړ کړی دی. نو ما ته وایي چې کم کار کوي نو جلتی و پکې او مزه مزه به کې دا پکې حکمت دی. او دا مطلب نه دی چې بس الله تعالی ته غني په یو ټیم کې د دې پیدا کول څه شی وو ګرانو جزء کې دما په دما پښپا شوی دی. تاسو ګورئ نور توجیهات پکې علماو کړي خدا بیا کنفیوژن پیدا کوي سړی ګډ وډ چې اوس څه مقصد دی. خو چې قرآن مجید کوم څه ذکر کړي ظاهر ته به مونږ ګورو دا غي مطلب به تاسو ته بیانو. که تاسو سوچ کوئ نو چې کم دا او دا غټ پټ عرش په کوم ځای باندې پروت وو؟ په اوبو باندې. اوس آیا په اوبو پروت وو کنه د اوبو د پاسو؟ نو د امام رازي رحمه الله توجیه داره چې لکه خلک وایي ګورئ تاسو چې کله لوري افق ته ګورئ لوري اسمان چې څومره انتها د نظر اسمان ورباندې پاسه لګېدلی لکه اسمان خو ډېر اوچتي. نو وایي چې مقصد دغه دی چې د اوبو د پاسه و دا معنا نه ده چې د اوبې بالکل اوبو سره جوخ لګېدلی دا مقصد وایي نه دی. خو به هر حال که دغه مقصد هم شي نو دا د الله تعالی کمال قدرت چې بس لاندې اوبه وي د پاسه پسې شی و عرش اوس څنګه و دا څنګه ټکې پکې مه وایه څنګه عرش په کوم ځای باندې و په اوبو باندې. لیبلوکم ایکم احسن عملا. خدا یاد ساتئ چې ګورې په دې کې دا خبره چې یاره د دې عرش د کېښودلو دپاره دا اوبه ضروري وي یا د الله تعالی د عرش خامخا د اوبو ته محتاج وغیره دا خبرې به پکې نه چېړي. الله تعالی یو شی ګورو چې بره اسمان دی او پکې ستوري دي او بس نور دی او سپوږمۍ ده او بس شپه کېږي ورځ کېږي او هفتې دي او میاشتې دي او کلونه دي او اوړي او بس خبره ختمه. نه د دې یو خاص مقصد دی حکمت دی هغه دا دی لیبلوکم ایکم احسن عملا. د دې دپاره چې ازمایش وکړي په تاسو باندې چې کوم یو ستاسو نه دی ښایسته په اعتبار د عمل سره چې په تاسو کې کوم یو ښایسته عمل والا دی. الله تبارک وتعالی د دې دپاره دا نظام پیدا کړی دی چې امتحان وکړي چې په تاسو کې کم یو ښایسته عمل والا دی. اوس دا عمل څنګه ښایسته کېږي عزیزانو؟ حافظ ابن کثیر رحمه الله ذکر کوي چې یو عمل اله ښایسته کېږي چې په هغه کې دوه شرطونه. څو شرطونه پکې؟ دوه. یو شرط پکې دی چې هغه عمل هغه په اخلاص باندې وي عمل کې اخلاص صرف او صرف د چا د رضا دپاره د الله. ځکه چې کم عمل د الله د رضا دپاره ونه شي پاکې نوم ناموس وي پاکې ځان ښودنه وي پاکې سمعت او ریاکاري وي نو د هغې عمل هېڅ قسم ثواب انسان ته میلاویږي نه بلکې واپس دا په انسان باندې څه شی دی وبال دی. او دا د شرک قسم دی. ریا د ریاکاري ته په حدیث کې شرک ویل شوی دی. دویم د عمل د ښایستوالي دپاره دویم شرط هغه دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې مطابق د شریعت مطابق. نو ما اخلصه و اصوبه او دا فضیل ابن عیاض رحمه الله هم نقل دي چې عمل د ښایسته عمل لپاره د دوه څیزونه لازمي دي چې یو په اخلاص سره وشي او بل د شریعت مطابق وشي. ګورې دا عمل به مونږ اله ثواب ګڼو یو کار به مونږ اله د ثواب کار ګڼو چې هغه کله مونږ د شریعت په طریقه باندې وکړو مونږ ته په ښودلی شوي طریقه باندې مونږ هغه وکړو نو اله به پرې مونږ ته خو د ثواب میلاویږي. که از خود مونږ یو کار جوړ کړو نو په هغې باندې مونږ ته اجر او ثواب مثال طور باندې خو د محمد رسول الله دا ټکې ویل عام طور باندې دا خو د ثواب خبره ده. رسول الله وسلم د رسالت اقرار دی خو په دغه ځای کې که دې وویل نو ټول مونځ دې ګډوډ ټول اذان دې ګډوډ ټول اذان دې ګډوډ کړ. دغه رنګې د مونځ یې مونږ ته خاص یوه طریقه ښودلې ده. الحمدلله رب العالمین نه به شروع کړي او بیا پسې بل یو صورت یو ځای کې خو که ته اوس الحمدلله وروستو کې یو بل صورت پکې را مخکې کړي یا پکې د الحمدلله او بل صورت د سره نه ونه وایي هغې ته پکې غور او فکر وکړو. یو دا چې دا عمل څومره دی
عمل مقدار. دویم دا چې د عمل دا وخت په کوم وخت کې دا عمل پکار دی، او دریم دا چې د عمل کیفیت څه په څه طریقه باندې پکار دی. مثال طور موږ د ماسخوتن اوس مونځ وکړو نو مقدار یې څومره ولک 4 رکعته فرض مونځ. اوس به دا دوه کوو نه، کمو به نه، مقدار نه به راښکته کوو نه، او د مقدار نه به بره کوو، نو شپږ نه جوړو. نو یو سړی و چې یاره مونځ خو ښه عمل دی نو بس شپږ وکړه، قصه دې ګډه وډه کړه، اته وکړه نو قصه دې ګډه وډه کړه، 4 به کوې، مقدار یې 4 رکعات راغلی دی او وخت یې څه شی و نو ماسخوتن. داسې خو هم کېدی شو چې یاره موږ د ماښام د هغې سره ایسته کړی وو خبره خلاصه، یا ملګري ستړي ومول چې زه مړه به د سهار مونځ سره به ایسته څه کړو وبې کړو، او دا نه دا وخت هم دغه وخت دی. او کیفیت څه بس تکبیر تحریمه وویلې شو الله اکبر، د هغې نه پس موږ لاسونه ښکته د نامه د پاسه یا لاندې یا په سینه کېښودله او سبحانک اللهم نه شروع وکړه او بیا پسې الحمد مو ویل او بیا پسې بل صورت ووایو. رکعات کې بیا راښکته شو رکوع ته او بیا بیرته پورته شو قومه مو وکړه، بیا هم 2 سجدې وکړې په دقه کیفیت باندې، نو دا نیک عمل دی. اوس که دا کیفیت دا طریقه موږ څه شی کړه بدل کړو، دا عمل بیا نیک نه پاتې کېږي. ښه جي. ولئن قلت انکم مبعوثون من بعد الموت، آیات کریمه کې زجر دی په انکار د قرآن مجید باندې. ولئن قلت او کچرته ته ووایې منکرینو د قیامت ته، زجر دی په انکار د قرآن مجید باندې او زجر دی په انکار د آخرت باندې. او کچرته ته ووایې منکرینو د آخرت ته انکم مبعوثون چې بېشکه تاسو به راپورته کولی شئ، تاسو به ژوندي کولی شئ من بعد الموت وروستو د مرګ نه. که ته دا خبره دی منکرینو ته وکړي مخالفینو ته چې د مرګ نه وروستو به څه کېږئ دوباره ژوندي کېږئ، د دوی رد عمل څه دوی څه وینا کوي واپس لیقولن الذین کفروا نخامخ وایي هغه کسان چې کفر یې کړی دی ان هذا نه دی دا الا سحر مبین مگر جادو ښکاره دی. دا د آخرت نه وروستو د راپورته کېدلو خبرو داسې جادو مادو دی، دا څه حقیقت نه لري، یا د قرآن مجید جادو دی په دې کې څه حقیقت نشته. ولئن اخرنا عنهم العذاب الى امه معدوده، آیات کریمه کې رټنه ده په غوښتلو په تلوار سره د عذاب غوښتلو، چې په تلوار سره په جلتۍ سره عذاب غواړي. الله وایي که چېرته موږ لږ مهلت ورکړو نو دا خلک به طور مذاق او به طور استهزاء وایي چې د عذاب څه شي منع کړو، څه شي وروستو کړو، په موږ باندې عذاب ولې رانه دی. ولئن اخرنا عنهم العذاب او که چېرته وروسته کړو موږ د دوی نه عذاب الی امة معدوده یو نیټې مقررې ته. د امت نه دلته مراد موده ده او د معدوده نه مراد محدوده. الا امه معدوده معنا الا الى امه معدوده معنا الى مده محدوده. الى امه معدوده معنا څه ده؟ الى مده محدوده، یو محدودی مودې پورې. الله وایي که عذاب موږ وروستو کړو چې هغه موده او هغه نیټه موږ څه شی کړې ده مقرر کړې د عذاب د راتللو دپاره، نو دا منکرین څه وایي لیقولن نو خامخ وایي دوی ما یحبسه څه شي حصار کو د عذاب. د عذاب ولې نه راځي؟ مذاق کوي، ټوقې کوي د الله تعالی په عذاب پسې. الا خبردار یوم یاتیهم په ورځ باندې چې راشي دا عذاب دوی ته لیس مصروفا عنهم نه به وي اړولی شوی د دوی نه، چې کله ورباندې عذاب راشي نو عذاب به بیا اوړي نه، دا به ورباندې بیا خامخا راځي، بیا به یو حایل هم نه یو رکاوټ به هم نه، بیا به عذاب په دوی باندې راځي. خو لا وخت شته. وحاق بهم او ګیره به وکړي په دوی باندې ما هغه عذاب کانو به یستهزئون چې دوی هغې پورې ټوقې کولې. یا معنی دا ده وحاق بهم او نازل بشي په دوی باندې ما هغه عذاب کانو به یستهزئون چې دوی هغې پسې ټوقې کولې. دومره بس لږ لږ به وایو چې سوال څنګه دی؟ مونږ به یقین په تقدیر باندې، خو بس دومره ده چې په هغې باندې به اعتماد داسې نه کوو چې بس په تقدیر مې خبره پرېښوده او زه به نور څه نه کوم. مونږ الله په یو بل شي باندې مکلف کړي یو. دا راته ویل دي چې په تقدیر باندې به یقین ساتئ، خدای راته ورسره ویل دي چې محنت او خواري به هم کوئ. مونږ په عمل باندې هم مکلف کړي یو. که صرف په تقدیر باندې مونږ اکتفا وکړو
نو بیا خو د دې مونځ او د دې روژې او د دې زکاتونو ضرورت نشته. انسان یا به جنت ته ځم یا به څه ته ځم جهنم ته. نه، هغه تقدیر علم د الله تعالی دی زمونږ په اعمالو باندې د زمونږ د پیدا کېدلو نه مخکې الله تعالی ته دا پته وه چې دا انسان چې زه پیدا کړم نو داسې به کوي داسې به کوي داسې به کوي داسې به خوري. الله تعالی سیستم د پیدا کولو نه مخکې سیستم څه شی و؟ علم. نو هغه مطابق الله تعالی لوح محفوظ کې ولیکو. بیا چې کله کائنات پیدا شو، مونږ پیدا شو، انسانان پیدا شو، هغه عمل به مونږ کوو. دغه عمل کې بیا مونږ تبدیلي نشو راوستلی. ټیک شو؟ همدغه مقصد دی.